سیالانو سره سیال بکړو ګران افغانستان گلزار بکړو آباد بکړو ودان افغانستان گلزار بکړو آباد بکړو ودان افغانستان گلدان‌های 3 سمت سرک‌های منتهی به چوک کمپانی خاردسازی و پس از تکمیل زیرساخت قیرریزی خطوط این سرک‌ها آغاز شد. عبدالقیوم عمران معاون ریاست کار حفظ و مراقبت شورولی کابل گفت که کار قیرریزی سرک‌های 3 سمت این چوک پس از خاردسازی گلدان‌ها به طول مجموعی حدود 700 متر و با عرضهای 1 تا 7 متر آغاز شده تا به عرضهای خطوط این سرک توسعه داده شود و افزود که گلدان‌های این چهارراهی به استقامت پل کمپانی و به استقامت کوته سنگی قبلا نهایت بزرگ ساخته شده بود. برای عبور و مرور شهروندان مشکل ایجاد میکرد و همواره شاهد گره ترافیکی بودیم. توسعه چهارراهی فعلا جریان داره و حدوداً 2850 متر مربع مساحت از این توسعه است و حدوداً 700 متر طول است که در عرضهای مختلف می باشه و بعد از اینکه کار انشالله خاتمه پیدا کنه امیدواری 100% است که مکمل جریان ترافیک از اینجا بسیار خوب خواهد شد و مشکلات ترافیکی حل خواهد شد انشالله. آقای عمران گفت که با این کار برای جریان ترافیک منطقه نظم بخشیده می شود و به شهروندان سهولت‌های متعدد فراهم خواهد شد. انشالله به نزدیک راتلونکي کې به شاهدان اوسو چې د کمپنۍ ازدحام ترافیکي ازدحام د فروشانو ازدحام حل شي. دلته څخه به وروسته هغه ساحې چې شنې ساحې دي د ناحیې او د ریاست سرسبزۍ سره په همکارۍ او د سکتور خصوصي سره په همکارۍ دغه ساحې به شنې شي او انشاءالله د کمپنۍ ساحه کې به ډېر مثبت تغیرات په نږدې راتلونکي کې راشي. گلزار بکړو آباد بکړو ودان افغانستان گلزار بکړو آباد بکړو ودان افغانستان ودان افغانستان ودان افغانستان ودان افغانستان یو موټی پر گلی بر شینی پاک بکډ وکړي تورتم بشي ناراضه او ستم بکډ وکړي تورتم بشي ناراضه او ستم بکډ وکړي محکم بکړو وصال بکړو. رنگامیزی کتاره‌های گلدان سرک سیلو از پل هوایی کوته سنگی میرویس میدان به استقامت سه‌راهی کارتیمامورین جریان دارد. در این کار علاوه از پرسنل نواحی سوم و پنجم شمار از اهالی نیز سهم گرفتند تا به زیبایی ساحه افزوده شده و از جانب دیگر به ترافیک این سرک نظم بهتر بخشیده شود. زیرساخت‌های ترافیکی و ایجاد زیبایی شهری یکی از مسئولیت‌های مشترک شورولی کابل و شهروندان بوده که اخیراً در نقاط مختلف سطح شهر به آن توجه صورت گرفته است. خاطر زیبایی سطح شهر همین گلدان سرک سیلو را رنگامیزی شروع کردیم با همکاری اهالی ناحیه سوم. شهروندان عزیز خواهشمندیم که در حفظ و نگهداری همین کتارهایی که رنگکاری میشه دیگه کوشا باشن و مراقبت کنن. خزانو ته مست بهار برا سرګن کړو شاهین خزانو ته مست بهار برا سرګن کړو ولتن بکړو ایمان بکړو ځان افغانستان سیالانو سره سیال بکړو ګران افغانستان. کار ساختمان یک سرک فرعی در ساحات کوهی پل آرتل، مسجد امام باقر، عقب شفاخانه ابن سینا و باغ قاضی در مربوطات ناحیه اول و هفتم تکمیل و امروز توسط دیپلم انجینیر میررحمان ناصری رئیس تنظیم برنامه‌ها و پروژه‌های شورولی کابل در حالی که مسئولان نواحی و باشندگان محل حضور داشتند به بهره برداری سپرده شد. در این مراسم رئیس تنظیم برنامه‌ها و پروژه‌های شورولی کابل گفت که این سرک از سوی شورولی کابل به همکاری اداره خدمات پروژوی سازمان ملل متحد یونپس در 3 نقطه به طول مجموعی 580 متر با عرض 4 متر که شامل ساخت آبروها، پلچک‌ها، دیوارهای استنادی و کاتاره‌ها بوده به شکل پخته و اساسی تا مدت 6 ماه ساخته شده است. با استفاده از این سرک ازدحام ترافیکی ساحه سینما پامیر کاهش یافته و همچنان شهروندان ساحه متذکره به سهولت‌های بهتر ترانسپورتی و اجتماعی دست خواهند یافت و افزود که رهبری شورولی کابل در ساحات محروم از تسهیلات شهری توجه دارد. در آینده پروژه‌های مشابه در نقاط مختلف سطح شهر اجرا می شود. مونږ کوشش کوو چې د کابل ښار په معیاري او اساسي توګه جوړ شي او د دې لپاره زموږ مشران انجینر صاحبان او مسؤلین شپه ورځ کوشش کوي تر څو د کابل
ښار په مختلفو نقطو کې یعنی مونږ چې پروژې تطبیقو متوازن انکشاف په نظر کې نیسو د عادل په اساس په مساوي ډول د کابل ښار په مختلفو نقطو کې مونږ پروژه تطبیقو. در همین حال باشندگان محل از برنامه‌ها و پلان‌های شارولی کابل اعلام حمایت نموده از ساخت این سرک ابراز خرسندی و تشکری نمودند. تخمونه مو کرلی دوروري او دیوالی راشن بشي زرغون با بیا په خاور میړنی دائم بکلو قائم بکلو جهان افغانستان دائم بکلو قائم بکلو جهان افغانستان هڅې پیل د جوړېدو دا وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو هڅې پیل د جوړېدو دا وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو بیا به جوړ کړو پل په پل ګران هېواد مو لکه ګل کړي زلمې به یې ټکور ټول زخمونه په درمل زلمې به یې ټکور ټول زخمونه په درمل لاس په کار دی او ظلمو ورته کړي توجه بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو هڅې پیل د جوړېدو دا وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی کمو توشي په هر لور دا بدن ویني پر کور غلامي نکړو هر آن پرېږدو ځان ته پیغور هر آن پرېږدو ځان ته پیغور دغه خاوره مو د مور دا بساتو لپردو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو هڅې پیل د جوړېدو دا وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی بچو بیا آباد بکړي هېواد مټین غښتې دی د هواره او کغر ښایسته یې هر ډګر کاڼي بوټي یې کیمیا سپېره خاوره